لګېږي. کانجو کې اوس بیا بجلی نه لکه چې په دې ستنې باندې د اوبه لږه سیول شوې ده او هلته پکې نورې ستنې هم ورغلې دي. کانجووالو خپل موبایل چارج کوي لکه چې د بجلی بیا پته نه لګي وروره. او دا کانجو پل دی او اوبه کافي ښه سیوا شوې ده او دلته کې تاسو کتی شئ کوم د بجلۍ ستنې چې دی هغه هم په ګریپ کې اغوستې دي او الله پاک دې خیر کړي ځکه چې بجلۍ که ورانه شوه نو بیا خو دوه درې ورځې پته نه لګي. بس دعاګانې کوئ او دلته کې د دنیا خلک لیدو له راغلی دی. دا کانجو د پل نه لایو او دا تاسو کتی شئ د کانجو سینو کوم چې ښه کافي اضافه پکې شوې ده او موسم خو ډېر خوشګوار دی خطره پکې د سیلاب ده او الله پاک دې خیر کړي. دا تاسو کتی شئ کوم د بجلۍ ستنې چې دي نو هغه هم په ګریپ کې راغلي دي او خپل موبایل لیپټاپ صحیح چارج ته کښېږدئ ځکه چې د بجلۍ پته نه لګي ځکه څه نه څه کار خو به وکړي که نه او کافي رش هم دی خلک واپسي کوي ځکه چې د سیلاب کم دغه چې دی خبر چې دی خور شوی دی نو خلک کورونو ته ځان رسوي او دا تاسو کتی شئ موسم اندازه ده چې د شپې ښه کافي باران وشي هغې طرف ته خو پکې رڼا شوه خو الله پاک دې نور باران نه کوي چې دا موسم خپل ځای له راشي او د سیلاب چې کومه خطره ده هغه کمه شي. زما عزتمندو کتی شئ رشو ښه کافي رش دی. هلو مسافر جان مسافر جانان هلو زما د مسافر کانجو پل ډېر ښایسته دا موسم تاسو کتی شئ ډېر ښکلی موسم دی خو الله پاک دې خیر کړي د سیلاب دا خطره دي الله پاک کمه کړي ځکه چې باران چې څومره کېږي نو دومره خطره سیوا کېږي. الله دې خیر کړي. مننه مسافر جانان ډېره مننه او مهرباني وکړئ لایف سټریم شیر کړئ مزید خلکو ته ورسي مسافر پکې نه هغه به هم د خپلې علاقې ویني دلته کې تاسو کتی شئ رش هم دی ګاړو ته ایزونه شم نوي زنانه دي پکې نو معافي غواړم
जी अस्सलाम वालेकुम इदरिस खान दे کما دا اوس چې خبر چلیږي چې دا دغه به راځي که نه دا سیلاب ده دا خبر صحیح دی که نه داسې افوا ده که د دې په باره کې تاسو خبره نه خلک لګیا دي چې دغه شانتې سیلاب به راځي او سیند که تاسو وګورئ ورو ورو سیوا کېږي روان دی او ماښام ماسپښین ته به پته لګي کېدای شي شپې نقصان وکړي خو الله پاک دې خیر کړي دا کوم ځای دی دا جی کانجو دی کانجو پل چې دی نو هغه دی سلمان خان دا د کانجو پل دی او دا پیرش هم تاسو کتی شئ کا پیرش دی لایف سټریم شیر کړئ مهرباني وکړئ کم ملګري چې دي لایف سټریم شیر کړئ څوک کتل غواړي نو چې هغو ته دا ورسي او دا تاسو کتی شئ دا کم ستنې چې دا هم د اوبو په ګریپ کې راغلي دي او زموږ کمزوري دا ده چې دا ستنې ایله په سر یخودی شي نو چې ایله پې هم بس یوه شي نو وروره بیا پکې څه نه بیا وروره په کانجو باندې 15 ورځې بجلی بند دی کانجو نه خو لکه د پل نه خوا کم کلي په هغې باندې غونډه بجلی بند دی نو بس الله پاک دې خیر کړي نو نور به موږ څه ووایو نور خو ملک دی خلک یې په هر طرف خوري ستا نیم څه دی زما نوم ناصرالدین دی مسافر جانان ناصر څنګه یې خیم الحمدلله شکر دی تاسو ښه یې که نه الحمدلله خیر دی جی نو تاسو موسم کتلی شئ وریځې دي چاپېره په غرونو خورې دي مهران خان هاي وعلیکم سلام سلام موږ له پکار دی او ځکه مسلمانان سلام پکار دی خفه نه شي مهران خان او ستا دې سلامتیا وي مهران خان دا کوم دی دا کانجو دی جی السلام علیکم سیال غفور سلام